بسم الله الرحمن الرحيم حمد و صلی الله علیه و بعد پاکستان د افغانستان یو گاونډي هیواد ده وګدا پولا سره لرو اب مذهبي شراکت سره لرو په ډیر لوی برخه کې د ذبی شراکت سره لرو د فرهنګ شراکت هم سره لرو او د افغان مهاجرون د ملیونونو مهاجرینو کور ده نو د دې معنی دا د سموږ د اړیکې دوستانه دي وسره او غواړو دوستانه دوام وکړي په تجارتي برخه کې هم همکاري واوسیږي په اجتماعي برخه کې هم همکاري واوسیږي په راکړه ورکړه کې په تګ راتګ کې په ټولو زمینو کې موږ ښې اړیکې وسره وکړو تا رقم اړیکې د ایران سره هم یو شي ته موږ تاسې باید نظر وکړو متاسفانه ځینې رسنۍ ځینې شیان د اخلي متوجه یې ورته ځینې شیان له سره له نظره غورځي او بیا قضاوت یې هم ناسم راووځي اول د افغانستان په برخه کې چې الوتنې وسوې یا زموږ سره همکاري وسوه کومک وسو د متحده اماراتو نه و د عربي متحده اماراتو الوتکې راغلې زه پخپله ولاړم میدان ته ځینې ښه خلاص مو ورته ووایو د مننه هم ځینې وکړه دوهم توهې نه راغلې د اردن نه راغلې دغه رقم تیر ورځ وړمه ورځ د ازبکستان نه راغلې البته پاکستان هم یوه الوتنه د کومکونو کړې ده یوه تجارتي کړې ده هغه هم په اختصاصي الوتکې د دي پي آی راتګ ده نو دغه راکړه ورکړه د نورو هیوادونو سره هم سره یوه معنی دو مده سه مسئولین مخکې د پاکستان کوم استاد افغانستان ته راسي د دوه استاد مقرر راغلي د نکټنې وخت دی ایران استاد راغلي د نکټنې درلودي او د منځنۍ اسیا هیوادونو استاد راغلي د پاکستان د جمهور رئیس استاد راغلي مصر لیدنه درلوده مجلس هم درلود نور هم ګڼ راغلي ولی هغه تاسو نه دیدنې سي دا یو برخه نه سي کړ چیرې دوه راځي او پاکستان راځي ایران راځي نو که پاکستان هم غواړي چې راشي بیا ولې موږ معنی واقع شو یوه موضوع دومه دا اوس د کغه ورځو کې چې تاسې رسنۍ تعقیب کړې وي زموږ په پوله باندې هم په تورخم کې هم په سپین بولدک کې ډېر یو لوی ازدحام د خلکو جوړ شو حتی حتی خلک په پوله باندې حکومت دی بیا موږ دروازه وتړله تجارانو باندې ملار بندې کړې د دې لپاره چې دغه امنیتي حالت دوی اندېښنه درلوده پاکستان لوړ پوړه هیئت راولېږو موږ سره د هغو بحث کړو په دې امنیتي موضوعاتو اوس موږ د پولې نه خطر لرو تاسې زندانونه مات شوي یا زندانونه خلاصوي کسان هم راخلاصوي چې هغه زموږ دپاره هم دوی وایي چې هغه زموږ دښمنان دي هغه راځي دلته له پولو سره نږدې کېږي یاره اوړې موږ د دې په خاطر تاسې افغانان هم بندې کړي د دروازه زموږ دغه ملاحظه ده که نه بله ملاحظه نه وه د سپینامي دپاره راغی بحث نه وکړو او دغه ټول ناستې کې کتو کې یوه سیاسي موضوع یا یوه داسې موضوع هم داخلي موضوع یا د کابینه اړوند موضوع مول پاکستاني سره سره مذاکرې نم شریک کړي بله مجاهد صاحب ګورئ نه دلته موضوع بل ده دوی غوښتنه ډیره مخکې دولت زموږ یو اتر لیغو فیض حمید هم پکې وو نور بل حیات تشکیل درلود نور کسان هم پکې وو وزارت خارجه استازی دی سرحد استازی دی نور موضوعات استازی هم پکې وو هغه راغلل غټه موضوع دی دغه اندېښنه را پکول سمو سره خپل امنیت موضوع مطرح کړ ما تاسو ته ویل ډیر سره هوایو دوی غوښتل چې په افغانستان کې زندانونه ماتیل ځینې داسې کسان له زندانونه راوتل چې هغه مستقیما پاکستان ته تهدید موږ له غوڼه ویره لرو هغه خطر په وجه باندې موږ دروازې بندې کړې دي دا ستاسو شکایت لري دروازه بند ساتي تجارانو نه پرې دي موږ غواړو دا ستونزه تاسو سره مطرح کړو ولا ساته موږ وګورو خپل اندېښنه د پاکستان اندېښنه بچشته کول دا امنیتي موضوع ده دوی د کل موضوع ده دوی ته مهمه ده چې برید کې چاودنه کېږي وزل کېږي په غوږ کې دوی اندېښنه لري دا اندېښنه خو خارجه وزارت الله نه کېده طبیعي ده چې امنیتي مسله موضوع ده او موضوعات ټول دغه درې وو دغه امنیتي موضوع د هوایي ډګر کې د خپل همکاري ژمنه کول که نه کومه ولایت کې موږ برخه راکې همکاري کول او نور هم که تاسو کومه برخه کې ضرورت لري موږ ته ووایي دا درې موضوع یې موږ سره مطرح کړی دي په هغه باندې موږ خبرې ورسره کړې دي مننه مو ځینې کړی د امنیت باره کې مې ډاډ ورکړې ده بل موضوع له موږ سره نه ده مطرح شوی او باید څوک شک ځکه ونه لري چې موږ دومره مستقل یو دومره مستقل چې په نړۍ کې خپل ساری په استقلال کې نه وینو نو له هیچا نه ویره نه لرو که دلته هر څوک راسي موږ باندې اثر نه غورځوي تاسې مطمئن اوسېږئ او اورېدونکي دې مطمئن اوسېږي چې موږ د افغانستان اسلامي امارت طالبان یو او دا هغه خلک دي چې د نیمې نړۍ سره په دغه استقلال باندې ځان یو د مخکني سوال یو برخه د پاتې سو زه به ځواب کوم ځکه اورېدونکي به خامخا تمه لري اول خو دې موږ خبر نه یو چې خارجه وزارت د پاکستان لاړ سي موږ په استازیتوب چیرې خبرې کوو موږ خپله خارجه وزارت لرو نور نمایندګي هم لرو البته که د خیر خواهانه غوښتنه کوي دا کار ته نه پاکستان نه کوي د دوه د خارجه وزیر همدا کار پروګرام په مخ کې اخیستی وو خاص استازی په کابل ته راولېږي په همدې مخ کې نړۍ کې حکومت کو تاسو د نورو هیوادونو هم چې نږدې ولري هیوادونه دي استازی په نړۍ کې ګرځېدلي دي موږ په مورد ګرځېدلي دي وساتت یې کړی دی له اروپایي هیوادونو سره حتی له امریکې سره
ور مورز د ازبکستان هستازي مقصد د غایت مینان وخت موږ جو اروپאי اتحاد سره غږی وي تاسو سره همکاري چلته کومکونه دا غڅ د سینګان هیوادونه واخوږي کې د افغانستان سره د افغانستان د فعلی وضعیت سره کومک کوي دا د دې ورنه د سیمه راتلو نن د مقصد کاستاز د برکام کاران به وي او دا یو حسن نیت چې په غوي کې په دې جمله کې ممکن پاکستان هم خبره کړي نو باید انتقاد کړو په موضوع کوم موضوع دا د سی بلې و موږ کوم چې په پوسټو کې په خپل افراد لرو د غو د لپاره نسبی عاشه ورکو دی عاشه په نامو د خوراک خطر جوړوي دا به خپل د کوم محلي سطح باندې کوم پریکړه وي دا د اسلامي امارت پریکړه خو نه ده او موږ د ښار او ښاریاتو څخه نږدې کوم زموږ پوستي یا مرکزونه دي هغو ته خوراکي توکي رسېږي د عاشه په نامو موږ همکاري کوو اول به ته که لرې طرفو سیمو کې یا غریزه سیمه کې چا ته ډوډۍ لا نه وي رسېدلې یا خرڅ نه وي رسېدلې ستونزې خو شتره کې دي کله چې د حکومت مامورین ستونزې لري کله چې په بازار کې خلک ستونزې لري کله چې په کلي کې لري نو زموږ افراد هم د دې ټولنې برخه ده ستونزې به لري ستونزې به د اقتصادي وي لاسرسی به نه وي ورته سوی او موږ کوشش کوو چې لاسرسی ورته پیدا کړو او داسې په زور باندې چا نه ډوډۍ وغوښته چې د اسلامي عمارت اصول نه اوسونه پخوا هر چا څخه خو خپل سري وي د مورد باندې تحقیق هم کوو افغانستان به نه کوو چې داسې کار وکړي خو که څوک مورد شکایت لري موږ د شکایت شمېرې لرو موږ سره د شکایت ثبت کړي او موږ سره دې خپله خبره وکړي انشاءالله مخمخه به وي نو خبره موږ طرفدار نه یو څوک چانه په زور ډوډۍ وغواړي باید یو شی ووایو چې نړیوال صحي سازمان یوه ناځواني وکړله عمارت سره څه د افغانانو سره د دوه اونۍ وړاندې تقریبا دوی خپل هغه ټول کومکونه چې په طبي برخه کې زموږ کلینیکونه تمیلول صحي مراکز تمیلول خپل کومکونه یې ودرول نو دغه یوه لویه صدمه دې ته شوه چې لرې پرتو سیمو کې موږ کلینیکونو ته رسېدګي ونه شو کولی خو دا رسېدګي اوس در راپکېږي ځکه د ځینو دوستو هېوادونو سره همکاري کړې په هغه کې غټه برخه د درملو ده لکه مثلا په غوړمه ورسې د ازبکستان هېواد نه موږ ته کومه دیارلس سوه ټنه همکاري وسوه هغه کې خوراکي موادو البسه وه ډېره برخه یې د روغتونونو دپاره د دوا او درملو موادو رسول وو دا بېرته صحت عامې ته راتل شوي دي ورته ویل شوي خپل مصرف نه یعنی د موږ د بودیجې خپلې بودیجې نه دولتي بودیجې نه باید خپل کلینیکونه تمویل کړو او البته دا خبره سمه ده چې روزګان یوه لرې سیمه ده هلته څو دغه کومک رسېږي هغه لار کې مې سره روانې دوه درې ورځې نیسي طبیعي خبر ده هغو ته به لا نه وي رسېدلې خو په پام کې دي چې ټول کلینیکونه بېرته تمویل شي او خدمات عادي شي خلکو ته لاسرسی پیدا شي نو تاسو پوهېږئ چې هر یو داسې ځای درلودل هلته باید یو بیرغ وایي دوه بیرغونه که په ارګ باندې ودرېږي معنا یې مفهوم یې سم نه ده او ممکن اثر هم ونه لري او ځینو نورو برخو کې هم چې جای یو وي هلته خو بیرغ درول شوی د سپین بیرغ په ځینو ځینو کې نور پخوانی بیرغ هم په خپل حال ده خو ما اوس پرېکړه مې په دې مورد باندې نظام او حکومت کوي هغه د پرېکړې مهاتن کوله تر اوسه نه وي رسېدلی چې نظام کښېني خاص د بیرغ موضوع تر بحث لاندې ونیسي او نتیجه دې باندې راووځي پخوا خو تاسو لیدل امنیتي حالت دا ایجابول چې باید هغه ونه لیدل شي او امنیتي ستونزې فوق العاده ډېرې وې تاسو د منصور صاحب شهادت قضیه هم په یاد لرئ زموږ دښمن په ټولو جینو باندې ولکه درلوده خصوصا هوا د لارې نه او د استخباراتو د لارې نه قوي و زور دی او په سیمه کې هغه د دې باعث چې باید مشر ونه لیدل شي په دومره وخت البته اوس په دې وخت ځین انشاء الله مشر لیدل کیږي او دغه کار باندې انشاء الله کار روان دی داسې وسی خدای مې روان دی زموږ د نږدې راتلونکي کې خپل مشر زعیم او خطاب ولرو ملت ته وینا به وي او ښکاره کېدل به وي خو یو شی ستاسې تر اوسه پورې لا هم په امنیتي برخه کې اطمینان ضرور ده چې موږ یې پیدا کړو خصوصا د هوا له لارې نه موږ کله کله اوس هم داسې وینو چې ځینې هوایي الوتکې ناشناخته الوتکې د افغانستان فضا باندې ګرځي یعنی بشپړ ډاډ نه ده موجود باید زموږ رادار فعال وي زموږ هوایي ځواک د خپل هوایي حریم دفاع ته چمتو وي بیا کولی شو دلته وجه ټوله دا داسې امنیتي ستونزه ده او امنیتي اندېښنې طبیعي ده چې د یو مشر په حد کې چې څوک یو شل کاله دی تقریبا نیمې نړۍ سره جنګ کړی وي او داسې څوک وي چې هغه ډېر مهم وي امنیتي مهم وي او دښمنان هم ډېر وي طبعاً داسې هغه به امنیتي لحاظه احتیاط کوي دا یو تدبیر ده احتیاط ته ګل تش تشویش نشته انشاءالله دا ښکاره کېدل به وي کوم یادونه وکړه په اول کې چې دغه سرپرست معنا دا ده چې تا به لا هم د تکمیل او تقویې په طرف باندې ګامونه اخلي امید څه چې دی کله تکمیل شي تقویه شي داسې وخت راشي بیا سرپرستي به د دې په اصلي مسؤلیت بدلېږي او ټول به مسؤلانه ګام اخلي خو اوس لپاره نظام جوړېدل ډېر ضروري و چې باید موږ ادارې فعاله شي نه دا حکومت موقت نه ده دا حکومت سرپرست موږ ورته وایو معنا یې دا د اکمال په درشل کې ده د اصلاح په درشل کې او د لا تقویه په درشل کې ده
نو دغه کابینه باید ځینې برخې به وي، ځینې برخې کېدای شي تبدیل راشي، ځینې برخې امکان لري تغییرات راشي. دا ټول هغه د نظام معمولات دي چې ډېره جالبه خبره نه ده چې کېدای شي یو وزیر پوځي کې ونه ځلي کې بل چېرته شي یو بل نوی وزیر راشي. ځینې ارګانونو کې قوي خلک راشي، ځینې خو کې خلک زیات دي کم شي. دا ټول احتمالات پکې دي. بیا هم زه وایم چې د تقوی او لا مؤثریت لپاره کار روان. بلې، یو شی ته خو موږ تاسې نړیوال رسنۍ ټول باید متوجه وي چې ټول مسائل په ډېر کم وخت کې او په محدود وخت کې نه ترسره کیږي. هغه شی چې افغانانو عاجل ضرورت ورته درلود او ډېر ورته مهم و، هغه د مرګژوبلې مخنیوی او د جګړې خاتمه وه. دغه کار ډېر لوی کار و، ډېر لوی هدف و، هغه ترلاسه شو. اوس په ټول افغانستان کې موږ د یو ښه امنیت نه برخمن یو. دا د هېوادوالو لومړیتوب او ډېر مهم شی و. په دومره درجه کې موږ د اقتصادي رفاه او د اقتصادي پکو درېدنې لپاره هم کارونه کوو. یو څو موضوعات تاسو سره یادوم چې هغه بیا وروسته په پروګرام کې کېدای شي بیا استفاده ځینې وکړو. اول داسې پخوا به جنګ دواړو اړخونو د افغانستان د منابعو ډېری هغه عاید هغه د جنګ په کارونو باندې لګاوه، مجبوریت و. زموږ لخوا نه هم روانو مقابل جهات هم په کوم منابعو باندې سره کنټرول درلود، مسالې په ټول په جنگ کې ټپېده او په چیف جنگ کې